زما خیستا زما پسته بدرنګه زما خیستا زما پسته بدرنګه زما د ګوړې نه خوږه بدرنګه ستا د جنت له حورو زهر شم خدایه ما درنه غوښتې وه هغه بدرنګه ډېر ښه دی. او ناسته د بارودو په دوکان او بیا سپیکه انچي کولم مسله ده ناسته د بارودو په دوکان او بیا سپیکه انچي کولم مسله ده یار. او کار نه هم د خان بیګار جوړ شوی دی کار نه هم د خان بیګار جوړ شوی دی او خوشې کښېناستلم مسله ده یار. او کفر دی ویلی دی تاثیر بیا ستا خدا غزلم مسله ده یار. ډېر ښه دی تاثیر صاحب. د سترګو تور د زړه ټکور دی پکې وبیللو د خپلو دواړو مټو زور دی پکې وبیللو د کاکا زوی ستا د دې ګټې نه څه پیدا شوه پټې دې وګټو غرور دې پکې وبیللو. ګرانو ملګرو سلامونه، ستاسو ملګری نیازه خان یم او دغه شعرونه د ودانو تمان خیل دي. راغلی یو نوښار ته سره د ګران ملګري جاوید شاه درمان طارق تاثیر صاحب سره مو نن دغه یو ناستې را جوړ کړی و خو له نور په پرېوتو دی نو مونږ ویل چې د تاثیر صاحب نه په ولاړو باندې خواږه شعرونه واورو او ویل ریکارډ کو له تاسو ملګرو سره شریک کو. نو په دغه سوچ په دغه فکر باندې په نوښار کې یو نو راځئ چې په شریکه باندې تاثیر صاحب واورو او د هغوی نه خواږه شعرونه په شریکه باندې واورو. تاثیر صاحب سلامونه. وعلیکم السلام، په خیر راغی ستړي مه شئ. ډېره زیاته مننه. درمان صاحب به ستاسو ذکر کوو هغه ووایي چې نیازه خانه داسې شاعر دی چې شعر یې واورئ نو خوند به درله درکوي. نو بس چې څنګه ذکر ستاسو د شعرونو وکړو نو بیا مونږ څه ته نه دي کتلي نیغ مو ځان درمان له راورسوو او بیا نوښار او بیا دلته راغلو. نو درمان رور د کور ودان وي او غواړو به چې په دغې مازدیګر کې دغه لمر زما خیال دی پرېوتی هم دی ماښام ته وخت نږدې دی نو که شعرونه راته ووایې درمانه نو خوشحاله به شو. ډېره مننه. ګل نه ګیله کوو په خار خو ګوته نه راکاږو ګل نه ګیله کوو په خار خو ګوته نه راکاږو یار نه خفه یو په اغیار خو ګوته نه راکاږو. ډېر ښه دی یار. او مړه د چا بې وفایي مجبوري هم کیدی شي مړه د چا بې وفایي مجبوري هم کیدی شي مونږ د خلکو په کردار خو ګوته نه راکاږو. ډېر ښه تاثیر صاحب. او ورپسې یو غزل دی وایي ستا د انا بوټي ښه ګوړ او ښه چاري غوښتله ستا د انا بوټي ښه ګوړ او ښه چاري غوښتله تا مینه نه غوښتله تا تابعداري غوښتله. ډېر ښه دی. او په کېدو خو تا سره هم زندګي کېدی شوه او په کېدو خو تا سره هم زندګي کېدی شوه او دا ممکنه وه خو دې ډېره خواري غوښتله. ډېر ښه دی. او دا ممکنه وه خو دې ډېره خواري غوښتله او سر کې ژوند کول ساده به د روزګار ښکارېدو سر کې ژوند کول ساده به د روزګار ښکارېدو خو وروستو یې بیا ډېره فنکاري غوښتله. او مونږ ته خبرې د اخلاص او وفا ښې رازدوي مونږ ته خبرې د اخلاص او وفا ښې رازدوي خو دې دنیا رانه لهجه کاروباري غوښتله. واه دا بیا ووایه. مونږ ته خبرې د اخلاص او وفا ښې رازدوي خو دې دنیا رانه لهجه کاروباري غوښتله او د چا کرم به ټوله ورځ اوده ساتلم د چا کرم به ټوله ورځ اوده ساتلم د چا ستم به رانه شپه کې بیداري غوښتله د چا ستم به رانه شپه کې بیداري غوښتله او د زړه ظالم د شور او شر په ګړنګونو سر کم د زړه ظالم د شور او شر په ګړنګونو سر کم د زړه ظالم رانه کلاري غوښتله د زړه ظالم رانه کلاري غوښتله. او اخري شعر دی وي تاثیره صفا خبره ده زمون خو یو جانان پکارو صفا خبره ده زمون خو یو جانان پکارو تاثیره مون خو نه خانی نه سرداري غوښتله. ډېر ښه دی. شور او غلغو بلم مسله ده یار او چپ کېناستلم مسله ده یار رقص د اندېښنو په ساز او ستړی زړه اوس خو ګډېدلم مسله ده یار. ډېر ښه دی. هر وخت شور او غلغو بلم مسله ده یار او چپ کېناستلم مسله ده یار رقص د اندېښنو په ساز او ستړی زړه اوس خو ګډېدلم مسله ده یار. هر وخت هر ځای کې نوې خدای هر ځای ټیټېدلم مسله ده یار. هر وخت هر ځای کې نوې خدای هر ځای ټیټېدلم مسله ده یار. او کوزه پښتونخوا هم په اور ګډه ده په اور ته ورختلم مسله ده یار. دلته پېښور هم زمانه اوري هلته کې کابل هم مسله ده یار. او ته هم ډېر نازک شوې د ملا په شان ستا رضا ساتلم مسله ده یار. ډېر ښه دی یار. او سترګې پټولم فنکاري غواړي سترګې پټولم فنکاري غواړي سترګې غړولم مسله ده یار.
او ته مې تور پاتال ته د ذلت بیایې ها دومره غورځېدلم مسله ده یار واه. او ناسته د بارودو په دکان او بیا سپي کینچي کولم مسله ده یار ډېر ښه دی. ناسته د بارودو په دکان او بیا سپي کینچي کولم مسله ده یار او کار نه هم د خان بیګار جوړ شوی دی کار نه هم د خان بیګار جوړ شوی دی او خوشې کښېناستلم مسله ده یار او کفر دی ویلی دی تاثیر بیا ستا خدا غزلم مسله ده یار ډېر ښه دی تاثیر صاحب. ساز مې په فغان کې را تړلی دی سوز مې په ارمان کې را تړلی دی او سم کډه په سر درله راغلی یم ځان مې په سامان کې را تړلی دی واه. او نن درنه سجده کې جانان غواړم شرک مې په ایمان کې را تړلی دی او رنګ د بلال نه لري کاري صاحب رسم دی اذان کې را تړلی دی او خدای له شهیدان د پښتنو بیایي شور په اسمان کې را تړلی دی او رس د سرو انګورو د خیالي خمار شیخ په مرتبان کې را تړلی دی واه. لوبې دې د پوزې په نتکۍ نه کوي څوک دې هم پېښې د لیونۍ نه کوي او هر څه د هر چا سره خوند نه کوي نو کوي دې خو بې ځایه د سیالۍ نه کوي او دا وړوکې زړه سم د ملا په شان داسې خو د غرونو ښاپېرۍ نه کوي او اوس مې زړګې چې ورپسې رادې شي اوس مې زړګې چې ورپسې رادې شي نور د سوال جواب د تسلۍ نه کوي او نور یو بخور په اوښکو نه کوم نیازک صاحب نور یو بخور په اوښکو نه کوم نور به ستا د غم بوټې زیلی نه کوي او اوس دې د وطن دشمن ته پام وکړي دلته دې یرغلې په کرسۍ نه کوي نور دې د وطن دشمن ته پام وکړي دلته دې یرغلې په کرسۍ نه کوي او اوخ اوس د کمره غورځېدلی دی هسې د زورونه په لکۍ نه کوي او خان چې کوم ویجاړ په تشه خوله وکړو دومره کار خو بم نه کوي ګولۍ نه کوي او اوس د پسرلو د راتلو ورځې دي وخت دی د خزان سره خوارۍ نه کوي ډېره مننه یو غزل به ووایې خودي شي د تنهایي دا ژوندون شنه سپېلني د هر ارمانه توکم او ځان ته په خپله وایم خیر شه پیره او په خپله غېږه د خپل ځانه توکم ډېر ښه دی او کله تار کمه ګریوان په خپله کله تارونه د ګریوان توکم او د خاموشۍ عذاب سله سله شي زه تې سندرې د خفګانه توکم او که جانان راغلو سپرلي هم راغله نو ټول سپرلي به د جانانه توکم د اسمان ستوري به تر ځمکې راوړم د ځمکې رنګ به د اسمانه توکم او دا ډک جامونه چې مسکلي نه دي دا به جنت کې د ملا نه توکم وی اسمان دنګ دی د اسمان په حیثیت او زه هم لوړ یم د انسان په حیثیت او ستا زما سره یاري ممکنه نه ده یو مزدور سره د خان په حیثیت او کلیوال مې نو خیر دی زه راځه خو چې را نشي د جانان په حیثیت او د جمهور په ګلندا مې پسې ګرځي پیردار د ترابان په حیثیت او زه دهقان د نوابانو په کوټه کې اوسېدمه د سامان په حیثیت او د کرامن کاتبینو په سر ناستو یو ملا د نگهبان په حیثیت او مینار پاکستان مدمینې پېښور کې د ارمان په حیثیت او حقیقت دا دی چې نه مې دي کتلي چرې هم ځان ته د ځان په حیثیت او دا د مشر لالا مینه راورېږي دا د مشر لالا مینه راورېږي د بارودو د باران په حیثیت او مونږ هم یو عدالت دی لګولی د ښار منځ کې د دکان په حیثیت مونږ هم یو عدالت دی لګولی د ښار منځ کې د دکان په حیثیت او زه تاثیر هم په یو زړه کې اوسېدمه درمان صاحب زه تاثیر هم په یو زړه کې اوسېدمه د ښاغلي تاثیر جان په حیثیت مننه دي نوم چې د نوم غوندې واورم څه بیان میان کې نو تیر راتیر مې شي ساتله په ګمان مومان کې او په زړه کې مې سوری غوندې و اوس نشته هغه چې زړه کې مې سوری غوندې و اوس نشته هسې مې کله کله یاد شي په باران ماران کې ډېر ښه دی او اوس خو یې نور نقش و نگار کړي د زړه په کینوس زما تصویر به چېرته پروت وي په سامان مامان کې واه ډېر ښه دی مننه تاثیر صاحب چې دومره خواږه خواږه شعرونه مو راته ووایي ډېره مننه ستاسو د راتلو یو جهان مننه او ستاسو دونه پرونون او مشهور چینل باندې راتلل زما لپاره ځان له اعزاز دی ستاسو ډېره زیاته مننه ډېره مننه ګرانو ملګرو تاثیر صاحب هم واورېدو او په دغې سوچ په دغې هیله باندې چې خواږه خواږه شعرونه وو له تاسو ملګرو سره به شریک کوو په دغې دعا هم په لوی الله سپارم چې هر ځای د خپل ځان د خپل چاپېرچل ډېر خیال ساتئ الله مو ښاد ساته وعد ساته د لوی الله په امان